سلامونه او نیکې هیلې دوستانو، هیله لرم چې روغ او جوړ به اوسئ. بیا هم زه اسرار کمال ستاسو په چوپړ کې یم. دغه ویډیو مې د کمپیوټر برخې ته ځانګړې کړې او په دغه ویډیو کې درته ښایم چې څنګه کولی شو یو فلش یا یو اس بي د وینډوز کولو لپاره بوټېبل کړو. کله چې موږ وغواړو د فلش له لارې وینډوز وکړو نو دا یو شرط لري، هغه دا چې باید لومړی مو فلش بوټېبل کړئ. د فلش بوټېبل کول د سی ام ډي یا کمانډ پرامپټ له لارې کیږي. ورځو خپل فلش لومړی بوټېبل کوو او بیا د وینډوز سیټ اپ ورته داخلو، نو بیا وروسته له هغې کولی شو چې موږ وینډوز وکړو. فلش مې داخل کړه، ورځو د سی ام ډي له لارې خپل فلش بوټېبل کوو. سی ام ډي دلته راځو، لومړی سټپ چې موږ باید واخلو هغه دا ده چې ډیسک پارټ به ولیکئ. ډیسک پارټ له ډیسک پارټ نه وروسته لیکو لیست ډیسک. دلته ډیسک 1 انتخابوو ځکه چې 3740 MB ده، نو 3 څه کم 3 GB راځي، نو موږ همدا انتخابوو. سلیکټ disk 1. disk 1 is now the selected disk. where disk 1 چې دی ستاسو disk 1 هغه اوس انتخاب شوی disk دی. اوس لیکو چې clean ورته لیکو. disk part succeeded in cleaning the disk. where disk part د ستاسو د disk په پاکولو کې کامیاب شو. په 5م قدم کې create partition primary لیکو ورته. create partition primary. The create partition primary. This part succeeded in creating the specified partition. Host select partition 1. Select partition 1. Partition 1 is now the selected disk. Where partition 1 لومړی دا اوس د selected partition د انتخاب شوی partition ده. اوس راځو فلش مو فارمټو. فارمټ fs مساوي کېږي له NTFS کویک. کویک د دې لپاره لیکو چې فلش مو زر فارمټ شي. که چېرې کویک ونه لیکو نو بیا مو لږ وخت نیسي چې فلش مو فارمټ شي. ښه به ووایي اوس به مو فلش فارمټ شي. د فلش فارمټول ختم شو. This part successfully formatted the volume. اوس راځو اکټیو. دا د دې لپاره لیکو چې موږ خپل فلش فعاله کړو. اکټیو وروسته اساین لیکو. exit بیا هم exit لیکو. بیا هم exit. زموږ فلش بوټېبل شو. نو وروسته له دې به خپل هغه سی ډي داخله کړئ او د وینډوز سیټ اپ به ور ولېږئ. وروسته هغې به نو وینډوز هماغسې په معمول طریقه چې له سی ډي څخه مو کوو هماغسې به وینډوز وکړئ. تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو چینل مو سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې مو لایک او شیر کړئ او کمنټونه پرېږدئ.